دوستانو دلته وګوره، پر داسې ایڈونچر اعظم زما د موبایل واتس اپ خلاصوم، واتس اپ خلاص سي تور سي، دا غره کم دوستانو زر اعظم فیسبوک خلاصوم، فیسبوک دوستانو خلاص سي منګر جام سي، دلته وګوره نور شي نه راولي، پر موبایل سکرین باندې ما د کړي دي دوستانو، دا غره کم زر اعظم کیمرا خلاصوم، کیمرا بیا دوستانو سم ده، دلته وګوره کیمرا کار کوي. او که زه غواړم دوستانو بیرته یوټیوب خلاص کم، یوټیوب هم دا غرنګه جامې، دا تاسو د ستاسو د موبایل هر اپلیکیشن دا رنګه کولای سي. دا یو نوی لاک راغلی دی دوستانو چې په 100% کسانو کې 20 ته معلوم دی، اتیا ته چې کم دی هغه نه دی معلوم. نو راځي دوستانو د اتیا فیصد کسانو دا لاک د ځان سره زده کړي او د وخت لپاره در سره کښې دی، ځکه چې زموږ موبایل اکثره وخت کور ته کوچنیانو ته په لاس ورسي، او ناولد سړي ته په لاس ورسي، نو هغه ګوتې کې وایي دا شی پراوله هغه شی پراوله، نو بیا به دا شی نسي پراوستی، دا به جام وي. نو دوستانو نور وخت مناخم، راځئ در موبایل در سکرینه، او دوستانو په والیوم سره دا لاک لګیږي، یو ډیر خوندور لاک دی، تاسو لازمي در سره زده کړئ، ویډیو در پای پورې سره وګورئ. که کومه پوښتنه لري دوستانو په لاندې په کمنټ کې موږ ته لیکلی سي، راځئ در موبایل در سکرین. نو بیا دوستانو د موبایل سکرین ته چې کله رالس، بیا دلته وګورئ کوم ایپ چې تاسو رانلوډ کړی دی هغه به د موبایل پر سکرین پروت وي، هغه به اوپن کړئ. نو دا چې څنګه تاسو اوپن کړئ، بیا به نیکسټ ووي، د نیکس آباد بیا دلته دوستانو تاسو ته درکړی دی سیټ والیوم کی بټن، پریس والیوم اپ اور ډاون بټن. اوس وای تاسو ووی په دې کې خپل والیوم چې پر کومه طریقه تاسو وی ډاون وی اول اف وی، نو اپ چې دی دوستانو لوړ ته وای، ډاون چې دی کښته ته وای. نو زه اوس راځم اول اف وم، دغه بعد بیا ډاون وم، بیا اف وم، نو ما درې نمبره ورکړه دوستانو. اوس زه نیکسټ وم، د نیکسټ آباده بیا وایي کمپر مې که، نو بیا یې کمپر مه کوئ، اول واره به اف ووی، بیا به ډاون ووی، بیا به اف ووی، یعنی اول لوړ والیوم، بیا لاندې، بیا لوړ، نو بیا یې کنفرم پر سیټ یې کوئ. دغه بعد دوستانو دلته تاسو وایئ چې تاسو یې پر موبایل کم پر رینګ یم کولی سي، او پر نان یم کولی سي، پر لیفټ یې کوئ، تاسو یې پر نان کوئ دوستانو، دلته وګورئ بیا نیکسټ کوئ. د نیکسټ آباده دوستانو دلته کوشن غواړي، هر کوشن چې تاسو ورکوئ زر اعظم دلته دا کوشن دی، واټ از یور های سکول ماسکوټ، نو زه دا کوم، دغه بعد بیا زه لاندې لیکم اے بی سی، سمپل، دا سخت کوشن نه دی، ډیر اسانه دی. نو بیا زه دا نیکسټ کوم. د نیکسټ آباده دلته یوسیج اکسس اګرینټ کوي، دلته وګورئ دوستانو صرف دا الاوټ کی، څرنګه دا په مکمل ایپ دا اگر د ایپ راځي په دې کې سمپل، تاسو کې نوټ کم ایپ چې دی دا الاو کی، بیا اوزی د دې سه، بیا دویم ګرینټ دی دا بیا الاو کی، دلته وګورئ دوستانو لږ لاندې ولاړ سي، بیا به کې نوټ لیکلی وي دا به بیا الاو کی، څنګه چې دا تاسو الاو کی دوستانو نو دا به بیا پینش ووي، دا به بیا تاسو دلته درکړی دی چې فورګیټ کله چې کوډ یې رسي، دا فورګیټ آپشن دی، ویچیلیل بټن دی، رینټ او فن آفس ایپ لاک، دلته به تاسو پینش سمپل ووي. کله چې تاسو پینش ووله، اوس چې کوم آف ډاون بټنان تاسو ولیدي هغه به ووي آف ډاون آف، نو دا به خلاص سي. دا چې څنګه خلاص سو دوستانو، نو اوس دلته تاسو کولی سي چې تاسو هر شي ته دا لاک ور ولګوي، هغه په کومه طریقه دوستانو، اوس ګورئ ګیلری د ګیلری لاک سوه، دا رقم زر اعظم دوستانو، دلته وګورئ فیسبوک لاک سو، د فیسبوک آباده دوستانو زر اعظم مسنجر لاک سو، مسنجر به د یوټیوب لاک سو، دلته وګورئ دوستانو دا څلور دي، واتس اپ دی پنځه سوه دوستانو، دا زه لاک کوم، دلته وګورئ دا لاک سوه، نو دا به در سره آن کی. دا چې کله تاسو داسې آن کی، نو بیا د دې سه ډایرکټ ووځي، څنګه چې دوستانو تاسو ډایرکټ ووتاس، نو اوس وګورئ دوستانو زه دلته راځم، زه واتس اپ خلاصوم، واتس اپ توره تیاری، زه راځم دوستانو فیسبوک خلاصوم، فیسبوک توره تیاری، دا رقم بیا زه اوس راځم دوستانو کیمره خلاصوم، دلته وګورئ دوستانو کیمرا بیا سیټ ده، کیمرې ته ما هغه لاک نه دی ورلګول، نو دا رقم دوستانو زه راځم یوټیوب خلاصوم، یوټیوب هم دغه توره تیاری، نو دا رقم تاسو هر ایپ دا رقم کولی سي چې تاسو یو چاته موبایل ورکی، نو بیا هغه چې دا ووي نو هغه به دا سوچ کوي چې دا خراب دی. نو یو ډیره خوندوره طریقه ده دوستانو، ویډیو به مخته لازمي شیر کوئ، ویډیو در سره لایک کړئ، در بلې ویډیو